دی ماسپخین وخت کې مونږ ته یو وایس میسج کړو، بیا مازیګر کې مونږ کال کړو، ماخام بیا زه ومنه زمونږ ترې شروع. نو دې زما د ملګرو ته وی چې یار هغه څنګه راشي ما سره د رابطه وکړي، او خبره دغه وخت دا کوله وی چې ما سره د ختم نبوت کلیپ مونږ سره موبایل کې پروت دی، ختم نبوت پی سی دی، او دا الفاظ وی چې زه ستانه زیات معتمد څوک نه وینم، لہذا زه درتلل غواړم مونږ درځو او دا پیسې ختم نبوت باب کې جمع کړو، دا د ختم نبوت کې ولګي. ما دې ملګری ته ویم ته ورته مې زر کلیپ وکړه، وایس ورته وکړه، مې زه به سره سبا بیا تفصیلي خبرې وکړم. ما ورته ویم نه مې تاسو داسې وکړئ چې په کوم ځای کې په کومه ضلع کې د دې ضرورت و د ختم نبوت په باب کې، دا تاسو په خپل نوم هلته کې جمع کړئ چې کوم ځای ضرورت و، انشاءالله ستاسو چې په نیت کې کوم ثواب دی او تاسو کوم ولوله ده هغه به الله تاسو ته نصیب کړي. دغه د هغه موبایل هم د زخمي رور چې دی هغه سره به پروت وي، هغې کې هم شته، هغه کلیپ مونږ سره هم شته چې دا بار بار سلور پنځه ځله په دغه ورځ دا خبره کړې وه. زه دا حیران وم چې الله اشاره دې ورته کړې وه چې په یو ورځ کې سلور پنځه ځله دغه یو خبره کوله. موږ د روژې نه مخکې درس چالو کړو تفسیر، نو روژې ته دوه ورځې وې، نو د سحر درس له څنګه رسېدم جمعات ته طلبا راجم او مونږ سبق چالو کولو، دې کې دې راورسېدل، مونږ به اته بجې سبق چالو کولو او باندې یوه یوه نیمه مونږ ختمولو تر دوه ویشتمې درویشتمې روژې پورې، غالباً بارہ تیرہ چودہ پندرہ شعبان نه. اغه ورځ باندې دی راورسېدل، نو ما ته وی تاسو خپل سبق چالو کړئ، مې نه تاسو دومره لري نه دومره لوی تکلیف کړي او دلته رالی. ما چې تاسو ته وی چې دا د اخلاقو د کردار دا یو جدا شان غل الله ورکړو، هر چا سره اخلاقی دنیا کې تقریبا ما ته وی ناشته به تاسو سره کوو، دا حسن مو الله دې جوړ کی، بل رورې الله دې جوړ کی، الله دې شفای کامل دو ته ورکی او غیته دې الله جن فردوس کې اعلی مقام ورکی. بیا ما تقریبا 9:15 بجې وینو، ما ته وی تاسو سبق هم خرابې دې مونږ در نظم ورته مې نه مې تاسو دومره زمون غریبانو خواته راغلی، زه به ګاډي پورې در سره زم. ما ته طلبا وی مونږ مور شنو، ما ورته وی مې 15 ملګری را روان شي نور خپل سبق تکینه. د مخکې ورځو کې په دیر کې اجتماع وا، مونږ دیر ته روانو، نو ماته مفتی محسن محمود مبارک زئی سه و مونږ سره رابطه ونو په دې تیمرګره کې هوټل مونږ ته ویش پدا، ما سره یو کپ چای اوس کینو بیا بزئی. نو مونږ دغه خبرې کولې، هغه چای کپ هم سکلو، نو مفتی صاحب کال ورته راغوي چې مفتی صاحب خو وختي نه راغلی دی، زمونږ ځای ته ورغې وی هلته بشپه کوي. ما ورته ویم سفر زیات دی، مونږ خو دیر اجتماع ته ځان رسو، مې دی به ملته راځي خو مونږ به اوس نه ورشو. هغه دې ته دومره ووی چې ما سره خطیب صاحب راغلی دی، هغې بس یو کپ چای سکي، نو زه درلم خپلې دیرې ته. ما چې دای څنګه واورېدل دا حسن و دا ټول ورسره و، په مخه باندې دیر روډ ته ووته ویزه، هغې ته په انتظار مونږ به یو ځای سفر باندې ځو. بیا زمونږ شپه ملته یو ځای راغله. خیر بهر حال ما دا ټولې خبرې دې پورې کولې چې مونږ دومره رسیدونکي نو، یعنی په دې نږدې وخت کې څومره پیرې لکه زه به صرف یو تپوس لراغلی یم دلته چې څه وخت حمله پیش وه، او په دې نږدې وخت کې دومره اخلاقی انداز داغله الله ورکړو شمال ثواب تم مردان تم سو سو زل زب حیران شم دمر ملامت ابوم شیر دا سڑے سمر مین ساتھی مکھ رز کے زیدہ کے بیان و چرتا زما رور پی جند لے نو اغور غل نو غال تا بچا کسان ور تویلی چ بس دا نور کسان پاس ہی ہم خرج جوڑ شنو خل کوئی پاس نور کسان نو زما رور بم پاگی کیو
نو چې دین سن خبر شو دی خبر نه چې دا ضرور چا ورته ویل دي چې پاسه دلته نه نو دې زنه سپیشل زنو مکلی کې مانه تاسو وګورم ما ورته ویزه کوټه کې هم یا کمزه کې هم غالبن ما ته پورا یاد هم نه دي او نه یو زمونږ ځای ته زما غرور لاړو هلکه دا ورځو کې به حمله مشي وو او ته وی ګور تاسو خفه نشئ ما بابل ورځ نه پیژندلې ما غته وی مې را د لوی خلقو له الله څومره لوی زړه ورکړی وي څومره عاجزي الله ورکړی وي او دا عاجزي چې ده نو دا انسان ته شهادت نصیب کوي.